السلام علیکم حکومت ګډو پندنې وډې کې تاسو ته دغه طریقه درخم چې د هر چا ټلیفون خبرې به موږ په خپل موبایل کې څنګه ریکارډینګ کوو، یعنی چې موږ د خپل موبایل نه یو چا ته کال وکړو یا موږ ته څوک کال وکړي نو هغه خبرې به موږ په خپل موبایل کې څنګه په اسانه طریقه باندې ریکارډینګ کوو. په بعضو موبایلو کې دغه سیټینګ خپل هم وي چې کله هم تاسو دغه نه یو چا ته کال وکړي نو هغه موبایل په خپل باندې هغه کال ریکارډینګ کوي. هو که چېرته تاسو په موبایل کې دغه سیټینګ نه ویني پندنې وډې کې تاسو دغه طریقه درخم چې تاسو څنګه په خپل موبایل کې داسې سیټینګ کولای شي چې به تاسو مطلب څوک کال وکړي یا تاسو چاته کال وکړی او تاسو کوم خبرې وکړی په هغه ټیم کې په کال باندې هغه بس تاسو په موبایل کې ریکارډینګ کیږي. څنګه چې تاسو زما د موبایل په سکرین باندې ښکاري که تاسو ته څومره کالونه راشي هغه ریکارډینګونه تاسو دلته کتلی شي، یا چې تاسو چاته کال وکړي هغه په آؤټ ګوینګ کالس کې وي او تاسو دلته کتلی شي هغه مکمل ریکارډینګ به تاسو دلته شو کیږي. نو دا به تاسو څنګه طریقه کوئ دغه ټول طریقه تاسو درخیم ویډیو تر اخیره پورې وګورئ. ورو دې نه مخکې تر اوسه پورې تاسو زموږ چینل ټیکنیکل پښتو نه سبسکرایب کړی دا ضرور سبسکرایب کړئ، بیا به زموږ راتلونکي هر یو معلوماتي ویډیو به تاسو ته په ټایم باندې خپل در رسي. حکومت ګرو پاست خپل به تاسو د دې سیټینګ کول لپاره په خپل موبایل کې دا اپلیکیشن انسټالوي. تاسو ته څنګه زموږ د موبایل بس کوم نه ښکاري دا اپلیکیشن دی دا به تاسو رقم ځنه انسټالوي. د دې لینک به تاسو ته په یوټیوب کې په ډسکرپشن کې ملاوي شي او کوم ملګری چې زموږ دا ویډیو فیسبوک کې ګوري تاسو بر دې ویډیو د پاس هم لینک ملاوي شي تاسو ته ښکاري دا لینک دی او دې ویډیو په کمنټ کې به هم تاسو ته لینک ملاوي شي د دغه ځنه هم تاسو دغه اپلیکیشن په خپل موبایل کې انسټال کولای شي. تاسو ته ښکاري دې ویډیو دا کمنټ به اوپن کړئ ته هم تاسو ته دغه لینک ملاوي شي. بیا چې کله هم تاسو دغه اپلیکیشن په خپل موبایل کې انسټال کړو بیا بسو کې سمبل دا به اوپن کړئ. کله چې هم تاسو دغه اپلیکیشن په خپل موبایل کې انسټال کړو تاسو سره سکرین باندې شو شو بیا به تاسو کې سمبل دغه اپلیکیشن به دغه رقم اوپن کړئ. کله چې هم تاسو دغه اپلیکیشن اوپن کړئ تاسو نه بس پرمیشن غواړي هغه پرمیشن به تاسو دې اپلیکیشن ته ورکړئ. بیا به ډایرکټلی تاسو چې په کال باندې څومره خبرې هم کوئ دا به اټومیټیکلی دا اپلیکیشن ریکارډینګ کوي. تاسو ته ښکاري کال ریکارډر سمبل په دې باندې کلک واخلئ. کله چې هم تاسو په دې باندې کلک کړئ مخکې تاسو ښکاري دا به تاسو الاو کوي. تاسو ښکاري دا آپشن به تاسو الاو کوي. کله چې هم دا ټول تاسو الاو کوي تاسو ښکاري دا ټول دا رقم دا به ختم کوي. بیا به څوک لاندې به سمبل کلک واخلي دلته په اوکې باندې ها په وکه چې تاسو کلک کړئ لاندې بیا لاړ شي او دی اپلیکیشن ته به تاسو لته پرمیشن ورکړئ. تاسو تخکاری دلته کال ریکارډر تاسو تخکاری دې باندې کلک واخلئ دا اپ ته دا به سمپل برنه آن کړئ. تاسو تخکاری دلته اوس آن شو بیا تاسو کې واپس پر راشي دغه اپلیکیشن ته. نو بیا به څوک واپس بیا په اوکې باندې کلک کړئ دا اپلیکیشن به تاسو سره بالکل اوپن شي. بیا چې تاسو یو چاته کال کوئ او داغه سره تاسو څومره خبرې کوئ او تاسو سره دلته شو کوي تاسو تخکاری دلته آؤٹ ګوینګ کال کې څومره کالونه چې تاسو ته راځي هغه به تاسو سره دلته شو کوي. او که تاسو دلته په آل باندې کلک کړئ نو مکمل ریکارډینګونه به تاسو سره دلته شو کوي او تاسو هغه په یو کلک باندې بیا پلی کولی شئ. نو تاسو تخکاری دلته تاسو ته خم دلته به تاسو سره ټول ریکارډینګونه شو کوي. تاسو په خپل موبایل کې ټرای کولی شئ بالکل ریئل اپلیکیشن دی. خو ګمرګرو امید لرم د نوې ویډیو به تاسو خوښ شي. که ویډیو مو خوښ شي د خپل ملګرو سره ضرور شیر کړئ او موږ به خپل دعاګانو کې یاد ساتئ. دلته پامان.